قرآن شریف کم ځای کې د جهاد او د قتال مسله بیانېږي نو د منافقانو د منافقت تذکرې ورسره کېږي ځکه د منافقانو منافقتونه دا په مشکل او په سخت وخت کې څرګندېږي نورمال حالاتو کې او د خوشحالۍ په اوقاتو کې هر سړی ملګری د مخلص او د منافق هیڅ پته نه لګي خو بیا خدای مکه چې کله مشکل راشي او سخت حالت راشي چې هغې کې د مال خرچ کېدل هم وي او د جان او د بدن تکلیفونه هم وي نو بیا مخلص سړی معلوم شي او منافق سړی واضح شي بیا منافق سړی هغه اړخ او کنارې طرف ته سرغړونه کوي انے او بانے کئی او حیلی او چالا کئی کئی رسول اللہ مبارک سربم نبس منافقان او خبن منافقتن کول اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصل اللہ علی النبی الکریم محمد و آلہ و صحبہ اجمعین إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وأولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا صحابه او د جماعت سره به کول
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل مبارک زندگی کے یعنی درویش کالا نبوی زندگی کے سدے پاسا اتیا جہادو نکڑی نو دغا اتیا یا دو اتیا جہادو نا چی دے رسول اللہ مبارک درویش کلن زندگی مانی را تقسیم شی تقریبا ہر دو میاشتو کیو جہاد رازی نو دیو جن نبی علیہ السلام تا نامو ورکڑے شو نبی الملاحم دے جنگونو پیغمبر بدے طولو انبیاءو کی یو نبی دمرا جہادونا و جنگونا دے باطل او دے کفر و شرک و مقابلہ کی ندی کڑی لکا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکڑی او پا امدغا مبارکا مدنی او نبوی زندگی کی سدے پاس درے سو کسان بلکہ دے دینم زیاد اعتقادی منافقان دی یو خو عملی منافقان دی دا خونن سبان دیر دی اللہ دے منطولو سا دی چے ظاہران پا اعمالو کی زڑکی یو خبر وی او پا خلی باندے بلا خبر کئی دروغ زیاد وائی خونا اعتقادی منافق دیتا وائی چی پا زربانی تور کافر بی او پا زربانی لا الہ الا اللہ وی زربانی کافر بی کفری عقیدی پا زربانی بی دغا خطرناک منافقان دی سونو پا تعداد کی دی رسول اللہ مبارک پا مدنی معاشرہ کی بوجو او نبی علیہ السلام تب تکالیف ورکول منصوبی و سازشات پر کول نو منافق کا عرص و مرچالا کئی ہو کی او آنے بانے ہو کی دے اللہ نہ حسوب سشے پٹھوئے نشی نو اللہ تعالیٰ ایدہ گلتا دے قرآن شریف کو انٹرنیٹ ماندی ورکی چی دا منافقانو دا منافقت کو دا منافقت کو دا منافقت کو اللہ تعالیٰ فرمائی وَيَقُولُونَ اَوَّائِنَا مُنَافِقَانُ طَاعَةٌ اَمْرُنَا طَاعَةٌ امرنا طاعت جی زموں کا کار ہوئے طاعت تبل بسک بس دیتا با حکمی ہو دے منگ بسر بھی منگ دیتا علالکڑی مایا گی منگ دیتا علالکڑی علالکڑی مایا چرک مایا نا لالی کالالی گیس منافق نو دیکھے منافقت کے چھے منگ دے علالکڑی مایا گی مایا خونا لالی علالکڑی گڑان دیو علالکڑی چرگان دیو دا بیا مفلس ہوئی بس جی تب حکم کے او دے من بمنل وی امرنا طاعت جی زمونگا کار دا منل تا آڑا کم من بمنل دا بچے نبی علیہ السلام سرنا سننا دا خبرے اس اللہ تعالیٰ سوئی فَإِذَا بَرَزُوكَ لَمَجْرَعُوَتَ لَمَجْلَسْتِ نَبِي کریم علیہ السلام را فَإِذَا بَرَزُوا يَنِكَلَ بَجِرَاهُوَتَ الْمِنْ عِنْدِكَ لَمَجْلَسْتِ تَانَا بَيَّتَا دِشْبِي بِمَشْوَرِكَ وَلِي طَائِفَتُمْ يَوِيْدَلِي مِنْهُمْ دِدِي مُنَافِقَانُنَا اَوْ مَشْوَرُوكَ بِدَا سِ خَبَرِكَ وَلِي غَيْرَ الَّذِي غَيْرْ دِ آغِ خَبَرِنَا تَقُولُ لاوئی مسجد کے چکم خبرہ کولا امرنا طاعتون مجھے زمونگا کار منل دی واللاوئی دشبیوے چکبن بیٹی کنو اجلا سنن محل تک خبرہ یا غیر یا دیال دوی چھو اس دن صحابہ کرامو دی جماعت دی ناکامی دی پار سنگ منصوب جو کلوئی دی مکی مشرکانو سر رابطے کولے کلوئی دی نورو قبائلو سر چھدی دی جماعت پا خلاف سازش پر دلتا میں بھی اللہ لکڑی مایان کو اللہ ویان تلے خبر بدا اللہ نشبیخ ملو بیٹی کو وَاللَّهُ اللَّهُ تَعْلَى يَكْتُبُ لِكِ مَا آغَ خَبَرِ يُبَيِّتُونَا چِدَيَ نشبی پمیٹی کنو اجلا سنو کی گئی اللہ ویزا ہوئی لکم اللہ ویکتب اللہ تعالیٰ دے جاسوسی نظام نبس اخلاسی دے اللہ تعالیٰ دے جاسوسی نظام
که یو سړی اومې ځمکې ته لاندې ورکوس هم شي کنه او مړه هر قسم حفاظتي تدابیر د دې انتظام او اهتمام فراهم کړي چې زه د هر چا نه ځان پټ کړم نو د الله تعالی د جاسوسي نظام پرې څوک ځان پرسي. حدیث کې راځي چې هر یو کار کوي نو پنځه شاهدان یعنی پنځه کیمرې تا ته لګي د الله تعالی ته کته په بیسمنٹ کې وي که بازار کې که په ځنګل کې گاڑی کی دفتر کی خور کی بنز شاہدان تا والے موجود بھی یو دزم کی حق حصہ چی کم گناہ یا کم عمل ور باندے کی تا کہ زید ربان شہادت کی دی جامل تا دی اللہ تعالیٰ کی امرت بگی دی فکر کمر دویم پا دی اولو باندے فرشتی ناس دی دی اگل اکل کی او دریم دی انسان دا خپل اندامون شہادت کی او سلورم رسول اللہ مبارک شہادت کئی دیمان ہر عمل در رسول اللہ ترسی حدیث و نصابت نکدل تا من خکارو کا آغاد تا پر خوشالش او کسو بد کارو کی فرشتی ورطای فلان کئی دی فلان کی زوی فلانی نا روایہ کڑی آغاد تا پر خوشش قیامت بورس اللہ تا اخبارات و اطلاعات بور غلی شہادت او پنزم شہادت خودی دی اللہ جل شانو دا دا ټول شهادتونه در کنار دی الله تعالی دې کې مرنه وسوخ لاسي ان ربک لبالمرصاد رب دا سر رصدګا او مورچه باندې ناشتا یعنی رصدګا دا هغه اوچت ځای ته وایي چې دی هغه نه لاندې ایسو کم نه خطا کی یو ار سړې دی هغه لاندې ښکاری الله تعالی وایي ان ربک لبالمرصاد دا تاسو رب دا پتا سے رسدگا و مرچا باندے ناستا چہ دا ٹول مخلوق اور تدا سے ہی خیال سو کو نخطا کی گی نا دشبی ہو دے ورس نو بس قیامت کو ورس بدا پینزا کیمرے اور دا پینزا شہادت ہونا موجود چہ دا دیکھ پیڑی ہوتا دے واللہ یکتبو اللہ تعالی لکی ما آغا خبری یبیتونا چی دی دشپی پا اجلاسو کیو کی اس دا خوڑے خطرناک عمل دا چی یو لیڈر یو سربرا یو مشر اگر دخولو ما تحت و سرا مشورے کئی سر رازدار خبری کئی او دلتا دا سر خطرناک منافقان موجود دا پر کل منصوبه کلاوی گی او دا پر طول راز پاشی گی دا خلوی خطر دا نبی علیہ السلام تا اللہ تسلی ورکی بڑا منافقان بخبل کار کی فاعرد عنو مخورنا تاو کبی سو نبی علیہ السلام بڑا خفش ہو چرا دی ما مجلس کے دا سی خطرنا خلق چی موجود ہوئی نو اللہ تعالی ورطوئی فاعرد عنو دے دوی نہ مختاو کا وتوکل علی اللہ با اللہ وانے اعتماد دوی با کئی چار سکئی دوی خوبوی او خبر شرارت او منافقات خوب بروی کار راولی دا خوب کئی خود دے دوی نہ مختاو کا نو دا دے سربرا او دے لیڈر او دے رئیس القوم او دے مشر دے پارا اللہ تعالی او تعلیم ورکی مشر بخبر کوشش کئی چه ده کشران و سر مشوره و کی او ده خیر پلار بانده ده مزل کولو ده پارا یو طریقه کار یو آئین یو دستور برابر کی خو بیا چه دلت ده سه مردار خوار پیدا شی رکاوٹو نه جوڑی ده منصوبه و ده طریقه کار در تشندی اللہ تعالی وی فعارد عنو بڑ ده سو مخور نتاو که فتوکل عن اللہ و اللہ بانه اعتماد کن ادی هغه خبر وای په هر سر کې یو خلدا او په هر خل کې یو شبدا چا ته به جواب وای او چا سره به تاسو خبر سپین تن کې او لګیا به هغه سره بحث کې فتوکل علی چې الله سره د کاته برابر یې نو د هر چا هغه مخسنه نشي کولای وتوکل علی الله اعتماد کو په الله باندې وکفا بالله وکیلا وکفا باللہ یو کافی دا اللہ تعالی وکیلا پا حیثیت دے نگران یو دے کار سازی
افلا يتدبرون القران ايتا سو تدبر او تفكر كوي بقران مجيد كي لو انت سو دي قران كي تدبر كي تدبر معنى تفكر غور فكر سوچ الله انت سو دي قران كي داس سوچ كوي بده يو يو ايت بات دي الله بده يو يو حكم خپل سوچ او خپل فکر ورفخ کا دا سه قیمتی من غرر اور نرو باسی قیمتی رازو ندی پکی اشارات دی پکی کنایات دی پکی احکام و رموز دی پکی او دیر قیمتی اللہ تعالی وی تتدبر ورمون خود آیات مانی دا سه دیر شو دا محمد رسول بار بار ماتا وی چه تا دمرا خبری تا جواب اور کوزے گا ماں ماز کا تمہارا خرے بدا سفر تیرے گا آیت مان میں نمای اس کو فن تک کی نو سر کہ بیور دیر شو نو دا یو یو آیت کے جو تحقیق کرے او دا سفر تو توجہ شی چے دین دا مسئلہ معلوم ہے دین دا معلوم ہے دین دا معلوم ہے قران سمندر دا سمندر اللہ وے تو سوچ کو فلا یتدبرون القران تاسو تدبر او تفکر کو قران کے نکو دا مجتہدین علماء جاغی تا خدای سمندری علم ورکڑی علماء وکی علمائی اگی دی یو آیت نا بزرگون و مسئلی رو باسی لکا دی مونگ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بس دی یو آیت تا ادا سے سوچ یلی بشپی بشترک بچے سم لاستم یو آیت بے ذہن کرا ہوست او بیا بے سوچ بے شروع یرا دے دینا دا مسئلہ معلومی کی دینا دا مسئلہ معلومی کی بلے کہ دا حکمت دا فائدہ دا اشارہ دا فائدہ بزرگ مسئلے میں دشمی رہو گیس دا قرآن دے سمندر میں چھے من غرر رہو باسی دا آغا لامبوزن او آغا مجتہدی علماء چھے آغی غبی ورپسی وی دے سمندر کی او دا قیمتی جوہرہ رہو باسی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بخبل مبارک عمر کی چھے سمرا محنت کرے رہا نو یو عالم لیکی چھے 1,20,00,000 چند ہزار مسائل امت تراویستری 1,20,00,000 چند ہزار مسائل دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے قرآن دے سمندر تراویستری اس دیر نادانان دیلو شخصیت پس شاکت لکھیا عجز کو دکان کی ناس تھی لا ٹوبیم نہیں پسند لا خپل منز ورطا نہیں یاد دے الحمد شریف معنا ورطا نہیں یاد امام ابو حنیفہ بس اشاد اس پک اس پر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنزب پنزو سحجونہ پی بیدل گڑی پنزب پنزو سحجونہ صرف علمی حیثیت نا دے عمل پا میدان کی دمرا لوئی سمندر دا پنزب پنزو سحجونہ دے کوفی نگڑی کوفو معراف کی اوزائی دے آلتا مصر انزا پانزوس حجونا پیدل او ابن عباس سے روایت کی رضی اللہ تعالی عنہ سوچے پیدل حجو کی اللہ تعالی پا یو قدم باندے وصو نیکی ورکی خوب نیکی و دے حرم شریف چاور دے دا نیکی دے حرم شریف سے مطلب وی دے حرم شریف نیکی دے عام و نیکی دے حرم شریف یو نیکی او دے دنیا عام نیکی یو لا حرم شریف پا نیکی یعنی وصو نیکی دا دے حرم شریف پا نیکی چی رواخلی نو دا با وصو لکشی یعنی وہ کروڑا بشی پا یو قدم بانے اللہ وہ کروڑا دے گئی دے کوفینا مکی مکرمیتا سمرا قدم نا بھئی آمد و رفت آنا جانا بیا پینزا پانزو صلی اللہ علیہ وسلم رنبائی حج چیوکا چکل واپس سیکھو ہوتا بیت اللہ تا مخامہ خود رہتا بیو رکعت کی نیم قرآن تلاوت کو بل رکعت کی نیم تلاوت کو دعائی اکڑا چھ خدا یا دیتا دے کور میں حق آدا نکتا دے ما مواخذ ہونا لڑ آخرانہ حج چھ پینزب پنزو سم حج دے بزرگانو تا پتہ لگی گی چھ نور دے ما عمر ختم شوئے دا خدا پاک جوڑا کیورا چھ نو چھ واپس سی تواف صدر او دا دے رسختی والا تواف دائی چھوکو نو آغا دے بیت اللہ شریف دے دروازے خادم
هغه ته وایي چې یو سوال کوم الحمدلله 55 حجونه مې برابر کړل خو دا څه مې چې زړه غوښتل هغه مې وکړل خو بعضې کارونه داسې چې په خپل اختیار کې نه وي نو د بیت الله شریف ته مې که داخل کې دننه دروازه راته خلاصه چونکې دا د ما اختیار کې نه ده تا نه اجازه هغه هم چې سوچ وکړه چې دا خو ډېر لوی سړی ده 55 حجونه یې پیدل کړي وایي راځه دروازه یې ورته خلاصه خو هغه ورته وایي چې مهرباني وکړه چې ډېر ټایم وانه لږ اختصار سره نو دا یې مبارک چننه وه یو خپه یې کېښوده او یوه یې اوچته کړه په یوه خپه باندې په یو رکعت کې ټول قرآن مجید تلاوت په یو خپه باندې ولاړ او بیا په دویم رکعت کې دغه خپه کېښوده اراده یې وکړه چې په دې بل رکعت کې بل ختم وکړي هغه خبره یې رایاد شو چې خادم راته ویلي وو چې لږ ګزاره وکړه نو مختصر تلاوت یې وکړه دوه رکعت نو بیا په ژړا شو چې خدایه د تا د کور حق مې ادا نه کړ خدایه ته د ما مؤاخذه ومکې دا بیا ادبي دا معنا وشو الله اکبر دومره لوی شخصیت په یو خپه باندې په یو رکعت کې ټول ختم د قرآن کې او بیا وایي چې د بیت الله حق معنا دا ادا کړ او دا هغه شخصیت چې امت ته 1,20,00,000 چند هزار مسائل په لاس ورکړ او د 15 صدۍ هغه ضعفا او مسلمین لګیا شي د بس سره کې سپور سپېڅلې فکرو زمان څه خطرناکه زمانه راغله دا لوی لوی علما خو شعائر الله دي شعائر الله سپکاوی او بیادبی سبب د کفر ګرځي معنا سره دې سره کافر کیږي چې د قرآن بیادبی دي چوکړه د بیت الله بیادبی دي چوکړه دا حق پرست علما دا شعائر الله ګرځي دا د انبیاء د نبی علیه السلام وارثان دي د دې بیادبی دا سبب د کفر ګرځي نو الله تعالی وی افلا یتدبرون القرآن تاسو دې قرآن کې تدبر ولې نه کوئ تاسو سوچ پکې وکړئ ولو کان من عند غیر الله کچری وینا قرآن مجید لطرف دی غیر الله نا لوجدو فیه اختلافا کثیرا نو مندلے بو تاسو پدی قرآن کی دیر اختلاف الله وی کدا قرآن دے اللہ کتاب نہ وے او دے بل چا طرف نہ راغلے وے نو دا تاسو بیا ډیر انگا بنگا خبرې پکې لیدلې ولنا تلوي تو اس قران دے الحمدللہ والناس پر رواړه وا دو آیاتونه په خپل میں اس کے باهمی ټکر نشته دے قران دو مضمونونه دی یو بل سره متنازع او ټکر نشته ټول قران رواړه وچلې شته نو کدا دے بندہ کتاب وای بندہ چې څومره لوی علم خدای ورکړي خو چې داسې یو کتاب لیکي نو دې په صحیح معنو کې اور بس شاته مطالعه کوي ګور یو غلطي بدلته هر بدلته قلم ور سره واه لس من زل غلطي مو شمال بل عالم چې لوی عالم یا غیر واخلي لس لس غلطي باغه پکې راو بس بل عالم چې راخلي په زشبط باغه پکې راو بس الله وی دې ما کتاب کې غلطي راو بس کدا لجانب دې الله نه نوې من عند غیر الله وای غیر الله دې طرف نازل وای نو تا په کې ډېر زیات اختلاف لري وای چې اوله سپاره کې مون طويلې وای چې خدای یو ده بيدل سم کې بده بیا مون توای چې خدایان دوی دي د دواړو خبرو مې سره ټکر وای دلته برا ته وای چې بيدل منځو نه دي آن د شلم سپاره کې برا ته وای خطا شوې وي چې درې منځو نه دي والله تعالی ټول قران کې الله تعالی چې خطا یو ولته تلک سوچ او فکر زل سو کال تیر شو او په دې عالمي دنیا کې په کروڑونو علما تیر شو یو یو عالم د سمندر مثال لري په دې قران کې زانو نستړي کړل په اخر سریخ ہے د دې قران د سمندر ته چاند باندې چې دا سمر شور ده د دې لمبای سمر ده او د دې چوڑای سمر ده اچھا معلوم او یو مور راوړی په دنیا دا سره نه غي د صحابه په شان دي دي صحابه نه لاندې علما چې ټول راجمه کی دی یو ابن عمر سره و دی عبد الله ابن عباس سره دی وی ورز علم مقابله وش صحابه په کې غلطی راونه وست او دا د امت اتفاقی عقیده ده چې د مور قران مجید کې دی یو صبر او د سیر دی یو سرې په مقدار باندې خطا یو یو اعتبار سره غلطی
یو بیت پاس صحیح کتاب او بیا دی علماء او اتفاق دا چه دی قرآن شریف نرستو کو دنیا کی صحیح ترین او بہترین کتاب او بخاری شریف اصح الکتب بعد کتاب اللہ الباری صحیح البخاری پس دی اللہ دی کتاب نا بہترین او صحیح ترین کتاب دا صحیح بخاری امام بخاری رحمت اللہ علیہ چه کم کتاب لکن 9,082 احادیث پکی راجع 9,082 احادیث اور ٹھوک صحیح احادیث کمزور احادیث پر کیا نشتا قرآن نروس کو بہترین کتاب ولو كان من عند غير الله كچر ویدہ قرآن شریف لجانب دی غیر اللہ نا لوجدو فیه نمندل بویتا سپدی قرآن کی اختلافا کثیرا دیر اختلاف دے مسائل و پمینس کے دے مضامین و پمینس کے دے احکام و پمینس کے دے قصص و پمینس کے دے امثال و پمینس کے دے مواعظ و پمینس کے منش دے اختلاف اللہ وی کدا دے غیر اللہ طرف نہ ہوئی تاسو بڑے اختلافات بکی رو پیدا بس تدا بل آیت کی مسئلہ شتا ہے اللہم صلی علی سیدنا و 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 علی اللهم ربنا كذا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم كي الله ده خير ورحمة بارا نازل يا الله ده خشكي ورمي خطبك ولا مقبل ده فضل ولا رحمة ولا كرم بارا قدر حاجت نازل اللهم بارا بارا مشي خوشي وبارا نازل يا الله موسى ده خبال فضل ولا كرم ده إحسان ده إنعام وعمل وكي يا الله موسى ده مدى قناة وزمدى نافرمانه وده عيسيان وده طغيان وده سرقه شيء معامل وكي اللهم توبه واستغفارات قبول ومنظور صلى الله عليه وسلم